د گاوند سره بستا سره وی علماء تشریف فرما دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې الله آغا سپینگیری گاونڈی تو ډیر سخت غصه کیږي دا الله قهر و جلال کی راضی چې دا سپینگیری گاونڈی د خپل گاونڈی په عزت باندې الله سوچته اوس د گاوند معاشرت زمون څنګه ده په کوم حیثیت مونږ باندې کیږو پیغمبر علیہ السلام ډډه والے و مبارک رانیخ شو حضور علیہ السلام واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن دری پیری حضور علیہ السلام قسم خور صحابی تپوس کئی دا سوک یا رسول اللہ چھ دری پیری تا قسموں کو چھ دے مومن نہ دے حضور علیہ السلام فرمائل آغا گاونڈی چھ ددن بل گاونڈی دد شر نہ پا امن کی نہیں تا عبادات و معاشرت نہ سمیگی مسلمانانو معاشرت دا اسلام یو عظیم باب دے نغا معاشرت دا کردار نم دے صحابہ کرامو بخلق لدعوت ورکو کونو مثلنا زمان پشانت شد دا اغا صحابہ کرامو دا قرآن دا لستو نمخ کے دا قرآن نا عقیدی نمخ کے دا قرآن نا تلاوت نمخ کے دا اغا صحابہو دا اغا عربو چھ دا خبل دشمن دا چھ بے مڑکو سر نیتے کٹ کو او دا سر اغا کوپڑی دین بے جام جوڑ کو او پاگی کے بے دا فخر دا پارا شراب سال دا قرآن دا لستون مخ کی اغا پلارانو حضرت سواسوار رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام تو فرمائی یا رسول اللہ 300 دیار لسما شمانے میں دا پلارانو نا پا پیسو باندے غستی دی چھ دا جواندائی مخخ ہوئی قرآن نمخ کی دا غی کردار داو قرآن کا چھ کین آستل قرآن والا عقیدے اخبل اکڑا قرآن والا کردار اخبل کو بیا موتا واقعات ناورو یو دا چیلے سر دے وہ کورونو باندی گرزی دا کم کورنے چھ شورو شوی پاگی اختتام منگم زانتا مسلمانان وائی دا قرآن زمونگم دے